باقاعده ارګنایزیشن جوړ شو چې هغه په کوارډینیشن کې د مختلف محکمو سره په خپل منځ کې اتفاق لپاره او دې الیکشن د تاسو یو دا خبره کومه چې د یو به خامخا یو ګروپ به ګټله یو به بایلله دا داسې بیلل نه ده چې تاسو د کوم د ترقیاتي کارونو نه وځئ یا د ټینډر نه وځئ یا د بل څه نه وځئ خو په دې وخت کې هغه یو ټایم کې به یو کس به خامخا صدر کېدو نور به کابینه به جوړېدله زه وایم چې بیا په دې وخت کې تاسو د اتفاق مظاهره وکړئ او ټول په یو ځای باندې یو موټی چې ودرېږئ نو تاسو به پرې ښه ښکاره شي او مضبوط به وي دا دواړه ګروپونو ته راغلی چې یو بل ته سینې ګټه کوي او یو بل سره ودرېږي چې په کوم ځای کې سداسې مسلې نو مونږ دلته یو د دې ارګنایزیشن چې دا کوم جوړ دی یو خو زما باندې درخواست چې دا تاسو رجسټرډ کړي د دې خپل یو اداره د اسلام آباد کې زما ستاسو سره یو هلته د هغې یو باقاعده چې هغه کله رجسټر شي نو په دې کې به طاقت نور هم پیدا شي او زما به د پی ایس ایف ته هم دا ګزارش شي چې دې کوم چې ارګنایزیشن دی دله قانوني کې دننه دفتر ورته الاټ شي چې دلته خپل د خپل مشورې او کلچ ټینډر کېږي دی راټولېدای شي یا کوم نور مسایل داسې کېږي چې هغه ته راټولېدای شي په دې کې یو کمیټي داسې پکار ده چې هغه کوآرډینیشن کولی شي د پارلیمنټیرین سره هم او د مختلف ډپارټمنټ سره چې زمونږ کوم کارونه دي چې هغه ډېر کېږي هم نه او نه پې زمونږ ټیکاداران صاحبان چې کوم دي نه پې هغې ته څه نقصان داسې رسېږي خو که کار ډېر کېږي نو زمونږ د ایجنسۍ زمونږ د عوامو زمونږ د کشرانو زمونږ د مشرانو د ټولو نقصان پکې کېږي چې بې ځایه زمونږ کار نه ودرېږي چې کله کومه مسله پکې مونږ یو ډپارټمنټ شته پولیټیکل ایجنټ سیف شته پی ایس ایف شته اډیشنل پی ایس ایف ټول هر ادارې شته دی مونږ دا غواړو چې یو سموت ورکینګ ریلیشن وي او په ترقۍ په کارونو کې څه رکاوټ نه راځي او دویمه خبره دا کومې طریقې سره چې مقابلې کېږي د دې زه په سختۍ سره د دې ملګرتیا نه کوم ځکه چې همیشه بلو روان یو خو زمونږ ریټونه حالات دغه شانتې دی بیا هم که مونږ مقابلې شروع کړو او بلو روان یو حالانکه که تاسو وګورئ زمونږ د مومند روډ جوړېږي دا هغه 30% اباو روان دی امنګ 10% او 15% او 20% بلو روان یو بیا سبلیټ کیږي بیا هغه لکه د 10% کو مونږ بلو هغه سه 50% ته ورسیږي نو د کار کوالټي هم خراب شي نو په دې کې چې تاسو خپل یو اتفاق سره یو لایعمل جوړ کړئ چې تاسو مقابلې بې ځایه مقابلو ته نه وځئ ځکه چې تاوان بیا هم د باجوړ دی کار ډیلی کیږي پیسې به واپس ځي هغه هم د باجوړ تاوان دی خو بلو تاسو ځئ ستاسو تاوان د ټول باجوړ تاوان دی نو په دې ځای کې که مقابله مونږ کوو او د یو بل څه به زه ځو نو د کوالټي آف ورک چې د کار چې کوم معیار دی هغه به هم خرابیږي د عوامو به ګیله زمونږ نه کیږي زمونږ به ګیله ستاسو نه کیږي نو په دې ځای کې زمونږ او ستاسو په منځ کې به یو خلاف ادا کیږي به د یو بل څه یو ټسل راځي نو د دې لپاره چې یو لایعمل جوړ کړئ نو دا به ستاسو ډېره به مهرباني وي